What's the hurry? تادید صدا تادید صدا. Who is he to you? هغستا سدی هغستا سدی. Let him take time. پریږده چې هغه وخت واخلي پریږده چې هغه وخت واخلي. Nothing like that. داسې هیڅ نشتا داسې هیڅ نشتا. Whose pen is this? دا قلم د چا دی دا قلم د چا دی. Don't get me wrong. ما غلط مګڼه ما غلط مګڼه. Read and let read. لولا او لوستلو ته پریږده لولا او لوستلو ته پریږده. What do you mean? ستا څه مطلب دی ستا څه مطلب دی. This is a bad omen. دا یو بد فال دی دا یو بد فال دی. He is in the room. هغه په کمره کې دی هغه په کمره کې دی. Let's play cricket. ځئ چې کرکټ کوو ځئ چې کرکټ کوو. Come down quickly. جر راکوز شه جر راکوز شه. I am just kidding. زه خو هسې ګپ لګوم زه خو هسې ګپ لګوم. Why had he to go? هغه له ولې تلل و هغه له ولې تلل و. This table is old. دا میز زوړ دی دا میز زوړ دی. Pick up the phone. فون اوچت کړه فون اوچت کړه. Now it's my turn. وس زما نمبر دی وس زما نمبر دی. You make him weep. ته هغه جړای ته هغه جړای. This is a rumour. دا یو اوازه ده دا یو اوازه ده. Here is your watch. دا واخله ستا ګړی دا واخله ستا ګړی. I am having to go. ما له تلل دي ما له تلل دي. Now we are screwed. وس مونږ ګیر شو وس مونږ ګیر شو. I won't spare you. زه به تا پرې نږدم زه به تا پرې نږدم. What do you like? ستا څه خوښ دي ستا څه خوښ دي. Who are you to me? ته زما څه یې ته زما څه یې. What is he to say? هغه لا څه ویل دي هغه لا څه ویل دي. Don't rely on him. د هغه په تمه کېږه مه د هغه په تمه کېږه مه. When is your exam? ستا امتحان کله دی ستا امتحان کله دی. When it happened. دا کله وشو دا کله وشو. How slow he walks. هغه څومره په قلاره ځي
هغه څومره په قلا راځي. You've gone crazy. ته لیونی شوی یې. ته لیونی شوی یې. Put on your shoes. پایزار دې پخپو کړه. پایزار دې پخپو کړه. I hate being late. ناوخته راتلل می بدی شي. ناوخته راتلل می بدی شي. I opened the door. ما دروازه کولاو کړې وه. ما دروازه کولاو کړې وه. Let it go for now. د وس دپاره دا پرېږده. د وس دپاره دا پرېږده. It's not starting. دا چالو کیږي نه. دا چالو کیږي نه. It may rain today. کیدای شي نن باران وشي. کیدای شي نن باران وشي. My leg was paining. زما پخپه درد و. زما پخپه درد و. What did you lose? تا څه د لاسه ورکړو. تا څه د لاسه ورکړو. What did you have? تا سره څه وو. تا سره څه وو. I am feeling giddy. په ما سر چورلی. په ما سر چورلی. Will you go there? ته به هلته ځې. ته به هلته ځې. Don't make me fool. ما احمق مه جوړوه. ما احمق مه جوړوه. That is used glass. هغه جوټه شوی ګیلاس دی. هغه جوټه شوی ګیلاس دی. You need not wait. تا ته د انتظار کولو ضرورت نشته. تا ته د انتظار کولو ضرورت نشته. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.